سلامونه ملګرو، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. یو ځل بیا ستاسو ورور ستاسو ملګری ابراهیم تاج یم او د تاج کتابګور نه ستاسو سره نیغ په نیغه باندې راسره ډېر ګران او قدرمن ملګری زموږ بلکې مشر اعظم بنیری، ډېره زیاته مننه کوم تاج کتابګور ته په راتګ باندې. هرکلی ورته وایو ډېره زیاته مننه. یو ځل نه شو څو ځله راغی او بیا دې راشي، هر کله دې راشي. اعظم صاحب درې کسیزه ده، څه وخت کې موږ درې کسیزې لړۍ پیل کړې وه چې درې کسان به ونو درې کسیزه به وه، چې دوه به ونو دوه کسیزه به وه. خو نن زموږ دا مشاعره دوه کسیزه ده، ځکه چې زه او اعظم بنیری یوازې په یوازې باندې یو. څه شعرونه ته خپل وایم، اعظم بنیری صاحب له بیا راځم د هغه نه بیا څه شعرونه اورو چې څوک هم وجنم نو اول ورته اظهار نه کوم، چې څوک هم وجنم نو اول ورته اظهار نه کوم، خو ستا په شان په چا د شا لوري ګزار نه کوم. او فطرت مې داسې چې پښتون وینو ژوندی دې ګرځي. د ګران بابا د شعر دغه ده چې فطرت مې داسې چې پښتون وینو ژوندی دې ګرځي، که په ما وار کوي خو زه ورباندې وار نه کوم. فطرت مې داسې چې پښتون وینو ژوندی دې ګرځي، که په ما وار کوي خو زه ورباندې وار نه کوم. او دواړه د حق ستاینه د زیاتي غندنه ډېره کوم، د حق ستاینه د زیاتي غندنه ډېره کوم. په دې خبره خو بیخي د چا نه ډار نه کوم. او که په ما ننګ نه کوي نه دي کوي زه ژوندی یم، که په ما ننګ نه کوي نه دي کوي زه ژوندی یم. تاجه یاران پالم خو یو حال کې دلار نه کوم. اعظم بنیری صاحب له راځم چې ستاسو سره څه خوندور شعرونه شریک کړي او چې څه د هغه په زړه وي نو چې هغې را په خوله شي. اعظم صاحب دغه غزل دی چې ارشاد خوږې وي له شکرو زورورې داسې نه وي، ترخې شولې جانانه ستا خبرې داسې نه وي. خوږې وي له شکرو زورورې داسې نه وي، ترخې شولې جانانه ستا خبرې داسې نه وي. دا څه بې حیایي شوه د لفظونو بې قدري شوه، پخوا خو د پښتو ژبې سندرې داسې نه وي. دا څه بې حیایي شوه د لفظونو بې قدري شوه، پخوا خو د پښتو ژبې سندرې داسې نه وي. ارمان چې مسافر لالی په خپل کلي او کور وی، ارمان چې مسافر لالی په خپل کلي او کور وی، دا لارې دا کوڅې خو به کنډرې داسې نه وي. چې زړونه شو ماړه که نه وختونه داسې راغله، چې زړونه شو ماړه که نه وختونه داسې راغله، زمونږ په ماشوموالي خو اخترې داسې نه وي. ستا غم راته اشنا د شعر د پنچلونه زده کړه، زما د لیوني ذهن وزرې داسې نه وي. او پښتونه که ته لږ د اتفاق په لور ویتلی، پښتونه که ته لږ د اتفاق په لور ویتلی، نو نن به په دې خلکو پورې ښکرې داسې نه وي. پښتونه که ته لږ د اتفاق په لور ویتلی، نو نن به په دې خلکو پورې ښکرې داسې نه وي. په ګل وطن دا کلک پښتانه چا داسې خفه کړه، د ګل د سوري لاندې خو ډنډرې داسې نه وي. په ګل وطن دا کلک پښتانه چا داسې خفه کړه، د ګل د سوري لاندې خو ډنډرې داسې نه وي. د زړه رضا ته نه ګوري خو زړه په داو کې کېږدي، ستا سترګې خو اعظمه جوارګرې داسې نه وي. خوږې وي له شکرو زورورې داسې نه وي، ترخې شولې جانانه ستا خبرې داسې نه وي.